السلام علیکم دوستان و شیر اللہ بسترگا بسترگا رالا تاریخ 10/9/2024 و پا دیر ٹیم که موش دیخ پل کلی دی چنین رالو گلی چه دلتا دی موش دی یادگیرنی دی زکا چه دا با موش دلتا راد دوش چه دا رو جا باشوا سخت گرمه رمضان مبارک میش باشوا نو موش با ای دلتا نا چه کمی مشیران اگه با یخی با وڑلی او بس دا تا گودرم یل شی دا دی اللہ تعالی و دا سی نا نیزام ده چه ده که موشتا دا کمی و ببینه تا سی دا چه نده او پا ده که چه کم نده که اخپل مشران و پدار که بام نی ماشالله چه دا کم که ده سیستم ده دیر زور سیستم ده پیل گرگوره چه بوا ایده اگه نبو مورالا او چه ده غرط بودون دا یخی و بابو مور اکثر چلی دین داوس دا گلا او چه ده گیتا یو داسی بندو باس وشی چه ده ده دا با کمی زیکی چه ده ده خالگو دین خالگو تا نا پیپونم کرونو تا نا نا باستری دی او چه ده طولو مساله آل شی بری جی بجلی او ده آگا یونت گرانی او چه ده نیزو کرونو دغه دغه دا سہولت مینه دغه چنه دا او ماشاءالله دا ډیر زړه دا او خدای تعالی په قدرتونو چې کوم دی دا اوبه پکې راسي دی نه دغه هغه ټیم مشران ورته دغه سي یو هغه جوړ کړم ډګه شکل چې کوم دا وګوره دیکھے ماشاء اللہ یو بو راغانہ راسی دادی مجھے دربے کے راغلی ہوں دا وہ بس جی کم دیدے بدی خا لے گی تین چی دو پا آگے ٹیموں کو پری جونا می جونا نو نو دل تب وہ خالق زنانا وہ بب اڑلے ابھی بینا چی آخر پیرا روڑ نو دادا اللہ تعالیٰ ہر کرشمہ دا موږ د وخت نه مخکې مونږ نیکونو نه مخکې وخت خلک په دې تیر دي خو دا یوه الله تعالی یو داسې هغه نه بل چې کوم نه دغه روډ جوړېږي او دا چې کوم نه دتله سهولا شو په دې غاړي راځي وجه دا ده دا مخکې ځکه دا اوبه جذب کوي خو اوس دا پار شو د پار شو وجه دا شوه چې دا اوبه په پار شو مخامخ شي ځکه چې په مخکې دا اوبه چې کومه ده دا د الله رحمت دی چې کوم د دې نه دا راوځي او په دې کې دا کوم سیستم دی دا ډګی د مال متې دپاره جوړه کړي خو خالي ده ځکه چې دلته مال مته راسي او بته نه شي نو دوستانو دا داسې ګودر بو چې په دې کې بو دا غره ته د ګورګورو ته بو خالک تودی نه دپله چې کوم خالک بو خاتو دپله ورسه کور لیکلان غارو ماپله دی او د موږ د کلي چې کوم دا ایریا ده دلته نه مو ګورګوره خلک وړي دا تورې ګورګوره چې مینه نه په دې کې اکثر چې کوم به نو اوبه به دلته نه ډکوي بل چې کوم دی څوک په نور مسافر هم لوغ غریب وو یخي اوبه به چې نو ماشاءالله دا داسې یخي اوبه دي چې د ناوې ونې کې یخي د دې نه به اکثر دا کومې ته نه تیریږي نو دا داسې اوبه دي چې د دې صفات چکه نو کام دی ځکه الله یو داسې کرشمه راباستلی ده او دا د موږ د وخت د پیدایش نه مخکې موږ د پلارانو د پیدایش نه چې څکې د نیکونو د پیدایش نه دا مخکې هغه خو بیا مشرانو یو دا سیز جوړ کړو چې دا چې کوم دی دل نه مو کور ته کنکشن بوتل شي خو په داسې ضرورت یې بوتل شي چې پوخ نه هر یو تان ته نه اوبه څکل شي دانې تازه ورته منتخب کړو نو دا د هغې وخته منتخب سیز دی چې څومره کاله څومره هغه دا وچلېدو نو خبره دا ده دوستانو چې هر څه تور طریقه وي لکه تور طریقه ځکه وي چې د دې وخت زیات وشو نو وخت مقصد دغه وي چې وخت زیات دی وسیز وشي نو په هغې کې د الله تعالی ډېر لوی هغه وي نعمت وي دا اوس ګوره نه چې دا کومه چنه ده او دا ګورګورې دي پلوسي دي او دوم دن بدن کمیږي ځکه چې د دوو پښو از ګیدران لګیا شي نو هلته نه بیا لرګي مرګي وړي نو دینه خو ما وړی ویل چې ونې بوټي چې دي دا
نعمت ده زه مات نه ده دینا وا ابو غوا هر څه ملوي انسان ته نو دې قادر وکي دغه چې دوه شاغادي موسم سوهانه ده نو بس بیرم ای ماشومانو که لانه بگه بیر آتی دی اطوله تنه ده والی ما دیگره هم ده او چه نام ها نوا نمورا اخراب بخلو پدی بولو مینوالو تا دلید علیه سلامونه دو میلا لگی ده مشکلی که بس انجوی که وی در ساو پروگرام چکون ده دقا لگ بکر داره پوسین منسه ده حالی کاس وی ده ده علی شان خو بگوری التاب منسه ده که نا در مخ که خوی تان آسته که نا دا علی شان ده حالی کاس التاب پچه گوری منسه ده دلتا ده ها آقا کی تا تاو که شما آلا گو تا کلا ده واشونو تایو واشونو تایو گو تزه که بیده نبلی پکی چوسنی ها چه بودی ده
دا ماشومانو چل ده دا ایشا پیک دے وادر ڈی جے رونا او پدے کی چکن دی ایم ایک بار ول لما کن دی دی لیکن سور کے دوی بتی ہوئی نہیں گا نور تنگی شے دوی بتی ہوئی چھتے کے وہ ماشومانو وہ تو اسے نور کے جائی ہاں تو دوڑے دل تکی نہ بولیے او بس دا چکم نه جی دا موجا اخیری آگه کیو او بس دا سبیا مو ما گدر و امو چاپ کو ده کلیو او بس دا ما شومان دی روات دی دی او بس او ته در رولو تا خیر خیریت پیش کئی دگه جی موش پر اوگام دا سیو چه یو او یو لسی دا تول مسافر تا دوا سلامون بے او چکم موج یاده ای موش تولو تا کن ته در رول خوشوالا باد ساتی دگه چه تولو تا موجا آگا کو چې کوم دې مسافر ګوري کلی کې نه نه یوټیوب چینل ته راسي ټول خوشا مدي او ټول یارانو دوستانو ته دلې دلې سلامونه ته رحمت علي کوچه ته راوتلې او ته وروخه ته وروخه جدا ده پرې ده پکې ده ورخه ده شابه جوس یاګه پاته ولېږي ورپیدا شوګل ته ورپیدا پاکستان زندہ باد، پاک باد، زندہ باد، وسلام.